بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره د سی پلس پلس لیکچر نمبر 33 دی 33. او نن ما شروع کاو خو زیات سټوډنټس کمنټس کوي او میسجونه کوي. هغه وایي چې پلیز تاسو مونږ ته سټرکچر چپټر او فنکشن هم وایي. نو تاسو ته ما شروع کړو الریډي آی ټی سیریز سی پلس پلس بک. نو هغه کې نن دی چپټر نمبر 8 نیم د هغه دی سټرکچرز. نن به وایو سټرکچر، سبا به ان شاء الله وایو فنکشن. بیا فنکشن نه پس به ان شاء الله اوپ شروع کوو. سټرکچر د څه شي ده؟ اول دا وایو چې سټرکچر څه شي ده. نو ا سټرکچر از ا کلیکشن اف ملټیپل ډیټا ټایپ. څه شي ده؟ سټرکچر زموږ سره د جدا جدا ډیټا ټایپ یو ګروپ دی، یو کلیکشن دی. څه شي ده؟ د جدا جدا ډیټا ټایپس. او تاسو داسې هم ویلی شئ چې یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ دی. څه شي ده؟ یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ. ګورئ د سټرکچر نه مخکې مونږه ارې چپټر ویلو. په ارې کې مونږ څه ویل؟ د ارې ډیفینیشن مونږ څنګه کړو؟ مونږ د سیول چې په ارې کې مونږه سیم ډیټا ټایپ به اخلو. مونږ به کې سیم ډیټا ټایپ به هغه درې رولز وو. نمبر فرست دا و چې ډیټا ټایپ به څه وي؟ سیم به وي، سیم ټایپ اف ډیټا به وي. دویم نمبر مونږ څه ویلی وو؟ چې سپیسیفیک نیم به وي. دریم نمبر مونږ څه ویلی وو؟ چې سپیسیفیک نیم به وي، خو بل به وي چې سپیسیفیک سایز به وي، سایز به هم معلوم وي. دلته کې اوس څه چل دی؟ دلته کې اوس زموږ سره مونږه جدا جدا ډیټا ټایپس اغستی شو. په سټرکچر کې مونږه جدا جدا ډیټا ټایپ اغستی شو. زه تاسو ته پریکټیکل د هغې اگزامپلز درکوم. اوس سټرکچر به لیکو څنګه؟ ساینټکس یې څنګه دی؟ نو ګورئ د ټولو نه اول د مین فنکشن نه مخکې به تاسو سکرین لږ غټ کړم. د مین فنکشن نه مخکې به څه لیکم؟ څه بلته کې لیکم؟ struct. struct څه شی دی؟ کیورډ دی struct. ټیک شو. دوی ډایرکټ راواغستو. struct چې ما کله انټر کو دوی ډایرکټ اتوماتیکلی راواغست. ګورئ تاسو یوز کوئ د سی پلس پلس پروګرامینګ لپاره ویجوال سټوډیو. دا ډیر زیات آسان او ایزی دی. صحیح ده؟ زه به تاسو خیر د لیکچر جوړم کوم چې دا به څنګه انسټالوئ تاسو. خو دا ډیر زبردست دی. ګوره مونږ ته اتوماتیکلی وښودو او نیم یې ورکړو P1 او struct یې به خپل راواغست. ډیټا او د هغې چې کوم سیمیکولن دی کومه باډي ده، نو هر څه ډېر زبردست طریقې سره اخلي. ګورئ چې څنګه ما struct ولیکو، نو struct څه شی دی؟ یو کیورډ دی. موږ به دا اخلو P1. د struct نیم یادئ، د struct نیم یادئ. څه شی ده؟ P1. فرض که زه ورکوم student مې ورکو، د structure مې څه نیم ورکو؟ student نیم مې ورله ورکو. اوس په دې ځای کې زموږ سره د struct څه شی ده؟ باډي دی. تاسو ورته وګورئ خو په اینډ کې به سیمیکولن وي. موږ چې ورته سټیټمنټ ټرمینیټر وایو. په دې کې دننه اوس موږ څه اخلو؟ ډیټا ممبرز به اخلو له struct. ډیټا ممبرز موږ څه ته ویلی شو؟ لکه زه اخلم انټیجر رول نمبر. انټیجر فرض که ما واغستو رول نمبر په یو ځای واخلو. رول نمبر مې واغستو. دې نه پس زه اخلم کیر نیم CHAR کرکټر کې اخلم زه نیم، خو نیم له به زه سایز ورکم 20 کرکټرز. ګورئ دا ما څه هیڅ واغستو؟ دا زما څه دي؟ د struct ډیټا ممبرز. ټیک شو. د structure ډیټا ممبرز دی موږ سره. اوس به څه کوو؟ اوس په دې ځای کې مونږه لیکو سوري د مین فنکشن کې اوس مونږ نور لیکل کوو. چېرته به کوو؟ مین فنکشن کې به کوو. مین فنکشن کې څه لیکم؟ زه اوس لیکم چې struct کیورډ به واخلم. بیا struct مې څه هیڅ واغستو؟ کیورډ مې واغستو. د struct چې کوم نیم و زه به هغه واخلم لکه student. اوس پر struct یو ویریبل هم مونږ ته پکار دی. نو ویریبل فرض که ما واغستو خپل نیم یاسر. څه مې واغستو؟ خپل نیم مې واغستو یاسر. اوس مونږ به څه کوو؟ اوس دې ځای کې زه اخلم د دې انټیجر رول نمبر چې مونږ کوم اغستی ډیټا ممبر زموږ سره کوم رول نمبر چې دی، دې لپاره د رول نمبر چې د یوزر نه مونږ واخلو او نیم واخلو. نو د هغې لپاره زه څه لیکم؟ هغې لپاره زه لیکم سمپل سی اوټ اخلم چې سی اوټ ډبل کوټس کې ورته لیکم چې انټر رول نمبر. تاسو خپل رول نمبر څه کوئ؟ انټر کوئ. نو پسې ان کې به تاسو ورکړم رول نمبر. خو
څنګه چل به کوم دلته کې به زه اوس زموږ څه چې کوم د structure کوم variable دی دا به لیکم یا سر ځکه چې موږ په دې ځای کې څه کوو موږ ډیټا ممبر اکسس کوو د structure چې کوم ډیټا ممبر زموږ دا اکسس کوو نو د اکسس کول لپاره ما د variable واغسته structure او د هغې څخه به ډاټ اپریټر اخلم ډاټ اپریټر به زه دې لپاره اخلم چې دغه موږ اکسس کوو د اکسسینګ لپاره موږ څه اخلو ډاټ اپریټر اخلو او څه شي زه رول نمبر ټیک شو ښه اوس بیا سي اوټ اخلم ډبل کوټس کې څه لیکم چې انټر یور نیم بیزګین کې واغستو دلته به زه اوس څه واخلم په سی ان کې په سی ان کې به زه واخلم چې کوم زموږ سره ویریبل دی هغه مې واغستو یاسر اینډ ډاټ نیم ټیک شو دا مې واغستو اوس څه کوو اوس داسې کوو چې دا ډسپلی کوم په سکرین یعنی موږ ته په سکرین څه شي ډسپلی شي که دا زه رن کړم موږ ته به هیڅ قسم ایرر نه راکوي ټیک شو نو سمپل رن شو مطلب څه ایرر یې موږ ته را نه کو ښه اوس دې ځای کې دا سی اوټ کوم یعنی په سکرین ډسپلی کوم نو په سکرین ډسپلی کوم نو څه به ولیکم سی اوټ ډبل کوټس دې ځای کې به څه واخلم چې رول نمبر برابر دی څه شي زو دې ځای کې به زه بیا اخلم چې یاسر ډاټ څه شی په سکرین ډسپلی کوم رول نمبر او دې ځای کې به ورسره اینډ لاین هم ورکم خدا شان بل څه ډسپلی کوو په سکرین سی اوټ دې ډسپلی کوو نیم او دې ځای کې به څه واخلو چې کوم ویریبل و هغه ډاټ صحیح په سکرین ډسپلی کوو دا هم اکسس کو رن کوم اوسو دا زه اوس رن کوم نو رن کول لپاره به راسې کار وکړو دلته به راشو ټرمینل ته ټرمینل کې به راشو نیو ټرمینل ته که تاسو په ډیو سی پلس پلس کې کوئ نو هم څه مسله به نه وي تاسو هغې کې هم کولی شئ تاسو دې کې هم کولی شئ دا ډېر زبردست دی نو ټرمینل نه پاس دلته راشو دلته دې لږ پات برابرول هم دی نو تاسو خیر ډیو سی پلس پلس کې کوئ هلته بالکل سیم دا کوډ لیکلی شي دلته به زه ولیکم چې سی پلس پلس او دلته کې به راشم چې کوم پروګرام نیم دی د کوم پروګرام نیم چې کوم دی نو P1 او ټیپ بټن به راسي هم دا به راشي ټیک دی دلته که اوس موږ راشو دلته موږ ته دې ځای کې یو څه ساز شوی وي دا ډاټ ای ایکس ای فایل و دا ډاټ ای ایکس ای فایل دې کې زه اوس ولیکم څه به ولیکم چې ا او ټیپ بټن به راسي هم په خپله به دا راشي تاسو لیکلی هم شئ تاسو به خپله به راشي دا زه کلیک کوم دا د پروګرام زموږ رن شو سوی انټر رول نمبر تاسو ته به ښکاري دا داسې غټولی هم شو موږ انټر رول نمبر فرض کړه رول نمبر ورکړو 101 انټر یور نیم فرض کړه ورکړو نیم یاسر نو تاسو ته ښکاري رول نمبر ایکوال ټو 101 او نیم چې کوم دی دا یاسر دی نو سمپل موږ پروګرام لیکلی و ډېر سمپل پروګرام دی امید تاسو په دې باندې پوه شوي یئ داسې خاص څه پکې نشته ګورئ ورته دلته کې ما دې ځای کې واغستم struct کیورډ دی سټوډنټ دې ځای کې د struct چې کوم نیم دی هغه مې واغستو دا زموږ سره ټول ډیټا ممبرز دي structure ډیټا ممبر چې ته موږ ویلی شو انټیجر رول نمبر مې واغستو او کریکټر نیم مې واغستو ګورئ دلته کې ما دا څه چل وکړو دلته ما ډیفرنٹ ډیټا ټایپ واغستو ټیک شو دلته موږ نور هم ډېر شی اخیستی شو بیا په مین فنکشن کې دننه ما واغستو struct کیورډ سټوډنټ دغه structure چې کوم نیم دی هغه بیا مې یو ویریبل واغستو د structure ممبر دپاره دې لپاره مې څه واغستو یو ویریبل مې واغستو دلته ما وویل چې انټر رول نمبر نو رول نمبر مې انټر کو دلته کې موږ اوس په کیبورډ نه مې انټر کوو نو سی ان مې واغست یاسر څه شی دی یاسر دا زموږ سره هغه ویریبل دی کوم چې موږ ډیټا ممبر د کال کولو لپاره اخیستی اوس که موږ ډیټا ممبر اکسس کوو نو څه به اخلو ډاټ به اخلو کوم ډیټا ممبر اکسس کوو رول نمبر مو ولیکو دا شان دام شو نو امید ده چې تاسو پوه شوي یئ انشاءالله نیکسټ پروګرام به هم په سټرکچر باندې کوو نن پورې همدومره کافي دی د الله په امان